ولی ممکنه ده چې ډیر زر د کووډ 19 د خبرېدو د مخنیوي لپاره د ماسک اچول بیا پلی کړي. په لاس انجلس کې د 100 میلیونو نه زیات خلک ژوند کوي. د لاس انجلس د روغتیا رئیس په دې وروستیو کې وویل چې که چېرته په روغتونونو کې د ناروغانو شمیر لوړ شي نو دوی به د ماسکونو اچول یو ځلې بیا پلی کړي. په سیمو، ښارونو او ایالتونو کې باید د ماسک د تړلو په اړه پریکړه وشي، ځکه چې ټولنې مختلفې دي او په دوی کې وایروس په مختلفو ډولونو سره خپریږي. د دې خبرې د کولو CDC د کووید 19 په اړه د ټولنې د کچې له لارې ډېر روښانه لارښود لري او د CDC سره وړاندیز دا دی چې کله تاسو په داسې سیمه کې یئ چې د وایروس کچه پکې لوړه وي، د مثال په توګه د لاس انجلس اورنج کاونټي، نو په دغه ډول سیمو کې ماسکونه اغوستل مهم دي او حتماً به بدلون راولي. تیرونی د خړو او درملو ادارې یا FDA د کرونا لپاره د نوواکس واکسین د بیرنی استعمال اجازه ورکړه. دا یو زیات بخوانی ډول واکسین دی چې د mRNA د ډول نه بیل دی. د دې په ځای چې حجرو ته د معافیت د غبرګون رامنځته کولو لپاره پروتین پیدا کړي، نوواکس د پروتینو مستقیم لګول دي. نوواکس دا یوازینی یو واکسین و چې ما یې په اړه ریښتینی فکر وکړ. د واکسین د پروټین په اساس دی، نو دا هغه څه و چې ما غوښتل زه یې وکړم. په داسې حال کې چې نوواکس واکسین د هغه خلکو لپاره چې واکسین نه کول غواړي یوه نوې لاره پیدا کوي. سپینه ماڼۍ وایي د ډیرو امریکایانو محافظت په کمیدو دی او وخت دی چې خلک یو ځلې بیا د بوستر شاټ لپاره تیاری ونیسي. یو د مهمو پیغامونو نه چې د دې شیبې نه راځي دا دی چې که تاسې د 50 زیات عمر ولرئ او که تاسې 3 کال یعنی په 2022 کال کې یو شات نوی کړی، دا خورا مهم دی چې تاسو ولاړ شئ او همدا اوس وکړئ. دا به په ښه توګه تاسو خوندي کړي. د متحده ایالاتو روغتیایي چارواکو خبرداری ورکړی دی چې د اومیکرون BA.5 ریډول چې د زیاتره نوي کسیو لامل شوی دی، د خپلو مخکینیو ډولونو په پرتله ډیر ساري دی او د دې وړتیا لري چې په ډیرو خلکو کې موجوده معافیت کم کړي. نظرانه یوسفزئی، امریکا غږ، واشنگتن.